بسم الله الرحمن الرحیم نن سبا تاسو ته پته ده چې ټوپۍ تحصیل او په ټوله ضلع کې د بیلۍ شدید بحران دی. واړه یې تباه کړل، ماشومان یې تباه کړل، ښځې رونډې کونډې تباه کړې، زنانه جاړي، ماشومان جاړي، کاروبار تباه دی، هر څه یې تباه کړل. ما به مخکې د ژمي کې به دی بیا بیا بجلي بوتله او دا پرمټې به غستې، نو ما به وی چې حالات ګوره ډېر خراب دي. نو ګوره دا تربیلا ډیم چې کوم دی، نو دا زموږ خلکو قربانۍ ورکړي دي، دا ډېر په قربانو باندې موږ ورکړی دی. او د پاکستان آئین، د پاکستان قانون دا وایي چې کوم ځای کې کوم شی پیدا کېږي، ډوړنګبی د هغې خلکو دی. خو زموږ دا مشران داسې په موږ راغلي دي که مخکې وو که اوسمو، نو هغه یې زموږ تپوس نه کوي. نو دی هر یو بس خپلو جلسو پسې ګرځي، زما جلسه ده، ستا جلسه ده، او د صحابۍ د خلکو د دې بجلۍ بحران بالکل تپوس نه کوي. نن چې کوم دی کاروباري خلک چې کوم دی په ژړا دی، ماشومان اسکولونو ته نه شي تللی، یو دومره ګرمي ده چې وخت تباهي ده تباهي. نو تربیلا ډیم زما دی، ما له نه رایلټي راکوي نه بجلي راکوي. نو دا د پاکستان د آئین خلاف ورزي ده چې دی زمونږ د صحابۍ ضلع ګوره دا ټوپۍ او د ګدونه ملکي اباد ګندپ بیسک دې خلکو خو خپل پلارانو قبرونه ورکړي دي، د پلارانو ځمکې ورکړي دي، کورونه یې ورکړي دي، او دوی سره دا ظلم کېږي. دا یو ډېر زیاتی دی او دا ماته څه سازش ښکاري چې دلته کې نه د بجلۍ خلاص دی او نه پکې لاندې لاس شته، او دوی په موږ باندې لوډشډ کړولي. حکومت خو خلکو لام ویلي دي چې کوم ځای کې لاین لاسز نه وي، نو هلته کې به لوډشډنګ نه وي. خو دوی موږ باندې فورسز دی ته چې کوم دی نو زبردستۍ باندې وایي چې دوی خپله غلاګانې پټۍ د واډې والا او زموږ بجلي چې کوم دی په موږ باندې بندوي. ټول خلک ورته چې کوم دی نو په جوماتونو کې خیرې کوي، په موس نه پس چې کوم دی نو واډې والا ته خلک خیرې کوي، نو مهرباني وکوي، په دې خلکو رحم وکوي. او زه دې منتخب نمایندګانو ته وایم، سابقه سپیکر ته وایم، رنګیز ته وایم، دې نورو ته وایم چې د دې بجلۍ لپاره خو مواد اوچت کوي که نه. دومره ظلم خو چې کوم دی نو موږ په یهودو کې نه دی لیدلی. دا چې کوم بیګا چې کوم دی شپې لس ګنټې بجلي نه وایم، دا ظلم نه دی. هر یو کس په یو پی ایس ځان ته لګوي، هر یو کس په اے سی لګوي. دا خو 90% خلک چې کوم دی نو غریبانان دي. مه کوئ دا ظلم کوي، خدای پاک په در باندې دا دنیا چې کوم دی نو روانه کړي، مهرباني وکړي. نو دا وخت موږ سره ناظم صاحب و، د ګنده په چرمین صاحب موجود دی، د ده نه به تپوس کوو چې دی څه وایي. یاره جی تا خو چې کومې خبرې وکړې ډېرې ښې دې وکړې. دغه بحران په دې ټول ملک کې را روان دی، مخکې نه ډېر زیات و، اوس بیا ډېر شو. بجلی بیګا لږ نه زول لالې په هغې ماتې ټوله بجلی بر شوه. نو د دې مخرانوی وشي، د دې د بجلی والا تپوس وکړی شي. زمونږ دا مشران چې کوم دي، دا موږ چې دا دوره غټ غټ جوړ کړي دي، د دوی نه دا تپوس کول پکار دی چې موږ خو نشو کولی. تاسو خو وکړئ که نه، د ګنده په ځمکه پکې سور راغلی، د ګنده ټول جایداد پکې تللی و شي، د غر نوالې د ځمکې پورې د ټولو ځمکې پکې تللی دي. او هغه ټولې کنډرې تا ته اوس هم معلومې دي، کډې مړې ته معلومې دي، پرتی دي روانې اجاړې دي. نو مهرباني دې وکړی شي. د دې موږ په دې باره کې دا وو چې یاره دا بجلی ځي، نو زموږ دا ځمکې او دا ښه بد چې پکې تللي. نو د دې اول خو موږ په دې لپاره کار چې موږ دا بجلی مفتا کړی وي، چې مفتول یې نشي نو کم از کم بیا خو دی نه آئینی طور باندې دا ستا حق ته چړومبی بجلی به تاله درکوي. خپل بجلی موږ خو د ورسک بجلی لګو کنه، موږ د ورسک زموږ خپل بجلی موږ ته لګیم نه، بیا یې راته هم دنیا لوډ شټینګ د ټوله ټوله شپه ماشومان جاړي خیری کوي هزارونه کوي. نو موږ دې خپلو نمایندګانو نه تاسو کوو چې زموږ دا مسالې چې کوم دی دا مخکې ورسی، نو د دې لپاره موږ دا زموږ سره ناست دی. نو دې لپاره کار چې زموږ دا خبره